다가 오신다. Just make it coming. Thank you.
ما شاگردان ما ته خبرې ته اولان دیگه برای کی کور دکان ویلی جراله پرے دمان تاسو کتل کی تاسو دیگه برای کی کور دام مولې څه بځه خارال دیو ورګه دام دې بیا ته اړه سر چپا کلا اس نتا کوم دی لاس نه دي سو کدی پکای تا اوس دل کی تازه سانچخ نه تازه به کرے واسطه اخر کی وته استاد پر چکه زل چکه مې